د بردیر جیلان روغانو درې د شلو زرو نه زیات آبادۍ لپاره جوړ کړی شوی ایک یو د صحت بنیادی مرکز یعنی اسپتال دا وخت خلکو ته په علاج ورکولو کې په مکمله توګه ناکام شوی دی. په اسپتال کې که یو طرف ته د سټاف کمی دی نو بل طرف ته د اسپتال بلډینګ د خصمانی نه کولو په وجه راپریوتو ته قابو شوی دی. په اسپتال کې د مریضانو لپاره د علاج کولو سهولتونه خو پرېږده، ولې د مرهم پټۍ کولو پورې بندوبست هم نشته. دغه شان اسپتال عمله اکثر د خپلو څوکو څخه هم غیر حاضر وي. په اسپتال کې د ایمبولینس او سکلو اوبو له نشوالي له وجې ځایي ولس د یو شمېر ستونزو سره مخ دي. تقریبا آبادی ده او دی کې ډیلی کیسونه راځي، نور کیسونه راځي، زموږ روډ خراب دی، موږ ته ایمبولینس ضرورت دی، نور ډېر مسایل راځي، د لیبارټری ضرورت دی، نور سی غټ غټ کوم مسایل زموږ د علاقه کې نو اسپتال نو حکومت ته دا پکار دی چې زموږ کوم مسایل دی چې دلته پوره کړي. جنرل د بیچو میډیکل ټیکنیشین بحثیت د ډیوټي کوم دوایانې چې کوم دی نو دوی ته ډېرې زیاتې نه ملاوېږي، لکه موږ له هغه درې میاشتې بعد انډن راکوي هغه ایله ده موږ دوه میاشتو ته رسوي. هر کله ایمرجنسي راشي نو د ګاډو سخت تکلیف وي، نو یو ایمبولینس دې موږ ته ورکړی شي. یو دا ده چې کوم دی دلته لیبر هم نشته دی، د زنانو په حواله سره چې کوم دی نو حکومت مهرباني کوي موږ ته د یو ایم سی ایل سنټر ورکوي. نا اوله مسله زموږ سره په دې اسپتال کې د واټر سکیم سپلای چې کوم دن دا ډیره زیاته خرابه ده. دلته چې کوم پیپ راغلی دا ځای په ځای مات دی. بل د هغه څه د سکول څه زموږ دا پیپ چې کوم دی دا مشترکه دی، خو اسپتال د دې اوبه ډېرې کمې راځي. نو لکه اول نمبر دې دغه له پکار ده چې موږ ته دا پیپ نه د دې نه سپلای وکړي، لکه نوی سکیم وکړي نو دا وړیا راښایي. دویم نمبر خبره دا ده چې په دې اسپتال کې دا کم دغه چې لګېدل دي دا ناقص مټیریل، لکه په دې کم دا دا سیمنټ مټ چې کم دي دا ډېر خراب لګېدل دي. او بل په دې کې دا ټول غټه مسله دا ده چې د دې کلي دا روډ چې کم دی دا کچه دی، نو دې لپاره چې یو ایمبولینس ورکړي دا به ډېره ضروري. د خلکو غوښتنه ده چې حکومت ته زر تر زره د جیلال اسپتال ته پاملرنه وکړي او دغه شان په اسپتال کې د ټول ضروري سهولتونه ورکړي. محمود ادریس، خیبر نیوز، بردی.